د سالنګ تونل د چاودنو په حق له وروستي جزئیات راغله. سالنګ کې د وژل شویو کسان شمیر څو ته ورسید او وروستي جزئیات څه دي؟ ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. پروان کې د طالبانو حکومت مسؤلان وایي په سالنګ کې د اور لګیدنې په پیښه کې د وژل شویو کسانو شمیر شاوخوا شل کسانو ته رسیدلی دی. دوی د دغې پیښې د ژوبل شویو شمیر هم شل تنه ښودلی دی. پروان کې د طالبانو حکومت د سیمه ییزو مسؤلانو په وینا د دغې پیښې په قربانیانو کې ښځې، ماشومان او سپینګیري هم شته. په دغه ولایت کې د طالبانو حکومت د امنیت قمندانۍ ویان محمد کامران زید ویلي لویدیځه برخه کې 8 تنه شهیدان شوي. دې برخه کې یو بل کس مازیګر شهید شو او 11 تنه نور نن روغتون ته ولېږدول شول چې هویت یې نه دی په ډاګه شوی، ځکه سوځېدلی دي. د محمد کامران زید په وینا تیره شپه 8 بجې د پروان ولایت د سالنګ ولسوالۍ په تونل کې د تیلو یو ټانکر چپه شوی او له امله یې اور لګېدنه رامنځته شوې ده. دی زیاتوي چې لا هم د سالنګ لاره د هر ډول تګ راتګ پر مخ تړلې ده. پروان کې د طالبانو حکومت د سیمه ییزو مسؤلانو د معلوماتو پر بنسټ په دغې پیښه کې د سکرو د یو موټر په شمول 12 موټر سوځېدلی دي. په دغه ولایت کې د طالبانو حکومت د والي ویان سید حکمت الله شمیم رسنیو ته په یوه استول شوي غږیز پیغام کې دغه شمیرې تایید کړي او ویلي دي چې د دغې اور لګېدنې د تلفاتو شمیرې وروستۍ نه دي او ښایي زیاتې شي. مخکې له دې د طالبانو حکومت د ټولګټو وزارت ویان حمید الله مزبه هم ویلي وه چې د تیلو یو ټانکر د سالنګ په تونل کې دننه چپه شوی وه چې له امله یې لګېدلی اور نن سهار 8 بجې مړ شوی دی. د طالبانو حکومت د سالنګونو د ساتنې ادارې مشر حافظ محمد یعقوب نن سهار ویلي وه چې د ژغورنې ګرځنده ټیمونو د پیښې ټپیان روغتون ته لېږدولي دي. خو د طالبانو حکومت ویان ذبیح الله مجاهد د یک شنبې په مازدیګر پر خپله ټویټر پاڼه د یوې ډاډګیرنې پیغام په خپرولو سره لیکلي چې په دغې پیښه کې 12 تنه وژل شوي او 8 تنه نور ټپیان دي.